د بهرنیو چارو وزارت په مشرۍ یو لوړ پوړی پلاوی چې د افغانستان بانک مشرتابه یې غړیتوب درلود، د روان کال د چنګاښ د میاشتې له 8 نیټې څخه تر 10 نیټې پورې د امریکا د متحده ایالاتو او نورو مرسته کوونکو هیوادونو له استادو سره د قطر په پلازمینه دوحه کې په ناستو کې ګډون وکړ. په دغه ناستو کې په هیواد کې د عمومي وضعیت او په بیلابیلو برخو کې د لاسته راوړنو په اړه هر اړخیز بحثونه وشول. د نورو ګټورو بحثونو ترڅنګ د اقتصادي وضعیت د ښه والي او په ځانګړي ډول د افغانستان بانک د اساري زیرمو ته د لاسرسي او د بانکي سکتور د پیاوړي کولو په تړاو هم ګټورې خبرې وشوې. افغان پلاوی د پام وړ موخو او اساري زیرمو ته د لاسرسي او له هغې څخه د اغیزناکې ګټې اخیستنې په اړه ټینګار وکړ، او د نورو هیوادونو له بانکونو سره د هیواد د بانکي اړیکو د پراختیا غوښتونکي شول. د مثبتو پایلو د ترلاسه کولو لپاره د نورو ګامونو په پورته کولو سره دواړو خواوو د خبرو پر دوام باندې هوکړه وکړه.